ته روس سوال کړه د مکه مدینه کې چې کمی کوتری دي د دې خاصیت شتي جواب دې مسری هغه دی چې زمنګ د ملکونه چيلي دا بره صغیر ده او عموما دا عجم د عجم ولا د عرب خيري عجم د دوی سره په دین کې دا خزعبلات او د کوسلی ډيري دي پالتو خبري او په دې سخ مين دي انتهایی په دې خبرو باندې زمنګ د خلک مين دي چې تو ته کله د کوسلی او اسی ګډي وړي وي او صحیح خبري لچراشي نو دا خبره بورکی تنګي وجداد چې شیطان تا ته غلط خبره خیسته کوي او دیزی که شیطان تا تنگی نبریدی شیطان تا حق تا و صحیح مسئله وری دوت نو دا خبره جوڑه کرده چی دا مکه که جی کمی کوتری دی و دا جنت دی و دا پلانیزی دی و دا علانیزی دی و دیتی جی کمی دانیا چوله کی باز پکی دا نصیت و وصیت که چی سکه حج و عمری درازی چی دیتی چی را کمی دانیا چوله کی گی دا با روڑی دین و سو دانی دا با آغ خزیل ورکی چی بچی نکی گی نو اللہ والا بچی ورکی نو زمان دا خلق ما پا خفر سر گری دیلی لگیا بی آغا کوترو دا مخینا با دانی رو چیتی بلا دی سر دا مسلا چی دا کوترو تا کرنا کر دیسی جی دانی و تا دی ری چی ولی شیوی بیام دا خلق رازی و دانی و تا نور ورا چی گورا دی چی را دوم را احتمام دا دی کنون دا پزلکی دی سر و خاص اعتقادی چی دوی تا دانیا چول دا جنت با دروازه بندی ورنه نواتی دی نا که زورت تی محسوس کو چی زورت تی وطاو دانو وگی شیوی دی دا کو تری او مخی تاو تا سنیش تی دانیا والا وروای چا وطا خو چی کل تاینی چی دا زمکر دک اپرات دا او یو دری صدور کو تری بکی لگیا دی تا سکی چی نوری دانی را لیا کورا چی دک پیسی را والا پا بلزی کی صدقه کا پا دی مکه کی غریبانه نومش تی پا دی مکه کی فقیران نمشتی نو صرف دانه چی تا کوترو تری دڑا لگولی و پا دوری علیزان خلاس ہے زکر چا پونی بسو دا اب پا دوری علیزان کوسی غریب لے ورکی رو یا خوب لگی زیادی ورکی نو پا دوری علیزان رو خلاس کو او دا کوترو بارکی جی کبی اعتقادو اگی کم دیلی گیا تی ہاں یو مسئلہ یاد کئی حدیث کی دا رزی که په صحیح بخاری کې دی چې دا مکه دا حرم الله عزتمند کړی دی ځکه دی حرم کړی دی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي د دې ونې پرې کول د دې بوټي شوکول د دې ښکار زغلول د دې له مانه راغلی دی نو صرف دا ده چې د حرم په حدودو کې دننه ته دا کوترې نخکار کولای شي او نه به زغلی اوس پرېږدي چې کوم ځای کې وي دا عزت دی نو دا عزت دی د کوترو دی اصل کې اصل کې دا د دې ځمکې دی چې په دې ځمکه باندې دومره امن او امان دی چې دلته ته ښکار نشي کولی نه یو څاروی ته زغلولی شي او نه یو مرغه تنګولی شي خو نور د مکې او د مدینې د کوترو څه خاص فضیلت هغه نشته ابلوز مې دی بریلی مولی سے ویڈیو کتا پانجابیو نو اگر ویڈیو پا ملیونو نو خلکو کتا لی دا پا ملیونو نو زکر ماتا سوی دا کسی زمان خور اگر یو کوئیل ورگل دے زور پو خانے کوئی دے اب دا اگر سر خواہ کی ولار دے وی چی دا اگر کوئی دے چی دا دین اتیا پیغمبران او بس کری دی اتیا پیغمبران او دینا او بس کری دی او چی ندی دا او بچا وسکی نو دا اگر دا خکی گیا دا مرض خکی گیا دا خکی گیا دا خکی گیا او منگو جی دلتا ولاری او تاسو تا جی دیش بلکل مباشر لائف خواهی پا ملیونو نو خلکو دا ویڈیو کتلی تا اس دی پا زی کتلی خلکو تا دا توحید یو مسئلہ بیان کی نو دا بدلی اسو سو کسانو کوری ام دیر پا مشکل ہے خود دا قسم خبری خواهی دو جدلتا داو دلتا داو دلتا دیس نو بایی که رشته هم که دیش او دروغ هم که دیش او کبیل پرست دیسیشی لکه مدینه که باز دیسی کویان دی تاریخی او سمشتی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی او بس کلی دی داگی دا مطلب خونشو چی تزب پا دقی کویانو بایی لاس راکا گا یا دا دیب او بو کی شفا دا دیده پر بی دلیل پا کار دی من کی دا کار دی چی
تیسی سی تاریخی سزی وګورو به بوري به ونخرو او چې سو بوري موږ بای کی بیا دور کای ته مونږ نه کړن بیا خو ته بالکل پاره کیږي زیو پیر غاری حرات ختله وم یو پیر وکړ کی ختله وم به مې دي ذهن نه دا زیلګ دغه شو چکر د پاره ځکه چې غاری حرات ختله عبادت نه ني نو بیا یو پیر لاړم شي د دې د کرونا دې دغه نه مخکې عمرې ته لم جوړته مې چکر ور چې زه برو ختم ورب بالکعبه مې کزه جمعه تراله دومره جا نمازونه پراته دي او په مانځه خلک ولاړ دي او ژړاګانې او کومې سلګۍ چې زمونږ او او اکثر پاکستانیان افغانیان انډیان بنګالیان دا خلک ولاړ او کومې سلګۍ کوم تصویران کوم لیکل او په دې کاڼو باندې چې پراته دي پراته بالکل مخامخ کور د الله ښکاري چې هلته یو موس په یو لاک دی هلته نه جړا کوي نه سلګۍ وي نه خو دیږي ته چې دا غاره حیران صحیح ده لاړ شه سوچ وکړه دا ښکلې خبره چې وګوره پیغمبر به دلته راتو او دلته به ناست و څومره سختۍ تېره کړې ده دا د سوچ مقام دی خو دغه ذکر دوه رکعته کول دا کوم ذکر راغلي دي بیا هلته جړاګانې او دا خاورې سټل او بیا نومونه لیکل حکومت ته د الله اجر ورکړي وخت په وخت دوی دا کاڼې صفا کوي او دوی له رنګونه ورکړي ځکه چې یو ته پته ده چې یاران راځي هغو سره لیکل لیکل بلته کوي او دا عجیبه خبره ده وایي چې د چا نوم دې هلته ولیکو مکه مدینه کې نو الله دلم توفیق د راتلو ورکوي ته داسې کېدی موږ به دا دیوالونه د مکې مدینې ډک کړو چې دا خلک راباد شي راشي کمزوري خبرې دي او زموږ یو ملګری په دې ډیوټۍ باندې و په مدینه کې کوم ځای کې چې د حمزه رضی الله عنه قبر دی نو هغه به دننه ام ننوته او څو پیرې نو هغه ما ته عجیبه قیسې بیان کړې هغه وایي دا خلک راشي پیسې ورته راګوزاري ځکه چې هلته خو موږ پاکستان کې او خپلو ملکونو کې درګاونو دربارونو سره عادت یو هلته چې ورشي دربار کې او پیسې ګوزاري نو دلته ما خپل خوی کې د هغه قبر ته پیسې راګوزاري او څوک د زنانو ویښتې راوړي هغه یې راجمع کړي راګوزاري په دې کې څه مقصد دی پاڼې یوسف پاڼې په کې ماته وښو یو کې لیکلي وو ته چې زما د خور بچی نه کېږي بچي وله ورکړه او دا قسمه خبرې او وایي دا په مخه دا لیکل کېږي او د حکومت راځي کسان لریږي او دې له رنګونه ورکړه او دا سپ او بیا سبا له بیا شروع کړه بیا شروع او وایي چې تازه کې و د دوی ته خو خوشحاله شي چې لکه اوس به ګنجایش تیر شو یعنې دې ته سوچ نه کوي چېرې دا موږ چې کوم کار کوو دا په شریعت کې شتي نه عقل مني نه نقل مني دا لازم په حال باندې رحم وکړي ښه دی ورو سوال کړی دی وی فیسبوک کې مې یو قصه لیدلې وه او چې کله څوک داسې وایي چې فیسبوک کې مې لیدلې وه نو بیا دې الله رحم وکړي لازم به تحقیق کوي ځکه چې دا فیسبوکي مولیان مفتیان او د ټیک ټاک دا او د واټس اپ ته دا ډېر شوي دي یعنی ښایسته شکل جوړ کړه بیان کړه تاسو څوک څه پیژني پیژني دي ښه ښکلی یا په سر به رومیر یا پټکې یا شروع که ځان ته فضیلت شیخ ولیکه تاته څوک څه وایي او شارټ کټ لارې خلکو ته ښایي مشهور بشي واټس اپ ګروپ به جوړي ما دا کسان اکثر په دې ګروپونو کې وراچي نو ما خپل نمبر بیا بند کړو چې ما سو ګروپ کې نشي اچول د پلانی شیخ ګروپ او د پلانی ګروپ او د اول لکه یو په کوم پیژنه او سوال بر راغلی نو او دغه جواب بر راغلی سوال بر راغلی دغه جواب سوال بر او جواب بر جرأت په فتوا باندې او بس روانې دي مس او لازم خپل اشتهار خو به لازم کی یعنی بیان ورکی زمنګ جی د واتس اپ نمبر دا دی او زمنګ جی د ټلیفون نمبر دا دی او یو خو بګی دی پاکستان کې هغه سر د بینکونو اکاونټونه ورکی دری اکاونټ په د بینک هغه په ویډیو کې دسی زی راځي اوس ما ته دا پته نشتی چې د بینک اکاونټ ته به بیان لپاره سره ورکی خو پوه شي کنه پټه اشاره ده شوړه بګی راوړی کنه پوری کې بیان اوري دا کوم کې ولا چې دا الحمد لله والله دې موږ په دې باندې مرګ پورې قائم دایم ساتي او ځکه بعضو
كسانو سر قدر دي مسلوني زكي شيء أسي وتبينه لله في الله نداولي دا واتساب نمبر بكيري داتي وحقيقة ومكيري شي باز كسان بدي سر خبشي خوشي كم خلق برابري أقبل خبكي دا واتساب نمبر تسي زورت تي ودا رابيتي نمبر تسي زورت تي تدوم رقم دي سي دا أمت مشهور عليمي أو تاتا چاوي ريشتا بيان كوا أو تاتا چاوي ريشتا فتوار كوا تاسر دا كم عليم تسكية دا كم عليم ويلي جي تتكرا عليمي تبين كوليش وارس رأي لي جيادة بين لك ك پلار باندي ولاري گاڑي كي سامان خرسي اغم دين بياني ك دوكان كي ناس تي تجارت كي اغم دين بياني ك نمچه مولا دي يو اغم دين بياني ك حاكم دي يو اغم دين بياني او بس التاسانة طريقة دا كده